السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول ملګري به روغ جوړ او خوشاله وي. دوستانو، یو نوی ویډیو در سره شریک کوم. په دې ویډیو کې یو قسم لا بلاک چې کوم دی هغه د ملګري لګي چې به کې بالکل د څه قسم لا مثالې څه ضرورت نشته. ری تاسو سره دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ. که چیرې ویډیو تاسو خوښ شو، خپل ملګرو سره مخکې ویډیو شیر کړئ. یلا راځه. نحط الجامع الأول قبل ما ينهال، نحط الجامع بعدها. كمل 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 كمل. لا هو وصل في الزاوية، الزاوية قصدي. حط الزاوية هذيك. أيوه. يلا. هلا ركب. الجوانية أول، الجوانية.